خدای خبر چې ولې چې دا ځان راته ملګرو نیمه خوا نیمګړی ښکاري په دې خپلو دې پردو کې په دې دومره ډېر ولس کې په دې خپلو دې پردو کې په دې دومره لوی ولس کې زما ځان د ځانه بیل دی په دې لار د ژوندانه کې په یو مخ تنها روان یم نور د حسن نه زوال دی خو سېزل د مینې نه کړي پلوشې د ښایستونو ښه په ځل دي او د مینې کور ویجاړ دی ژوند سورانه ماشوړه ده نه سمیږي نه جوړیږي روح خفه دی او زهیر دی د وجود په سلی ناست دی دعاګانې د خیر غواړي په نړۍ د انسانانو دې ځنګل کې بلاګانې دي چې ګرځي چې چاپېرچل ورجن دی سترګې هر چا پټې کړي په شمکورو ګوري ژوند ته یو افکار چې فکرمند دی په کوڅو کلو کې ګرځي ماشومان ترېنه چاپېره بابولالې ورته وایي نو ډېره مننه دا غزل مطلب زړه کې مو غوټې د هیلې ټولې ریجېدلې دي زړه کې مو غوټې د هیلې ټولې ریجېدلې دي مونږ کړه توبه ماته نن مو بیا په لپو څکلي دي او کوم داسې پې مخی دی د زړه قاتل چې جوړ نه شو ټول ښکلي هم ستا پسې هم تا ته خوی کې تلي دي کوم داسې پې مخی دی د زړه قاتل چې جوړ نه شو ټول ښکلي هم ستا پسې هم تا ته خوی کې تلي دي او مونږ لیوني یو مونږ په مینه په وفا مین خوله کې مو خندا غمونه زړه کې مو ساتلي دي او مه ورله لاسونه دا د شپې ورورکي نه دي دا د زړه بسري د سور اوره راوتلي دي او شیخ د خوده ووت بې خدای کې به هر څه وایي نن یې خپل جانان ته جوړ په زور او زیر کتلی دي او ژوند پیکه شو د سرو شونډو ذکر چرته دی ژوند پیکه شو د سرو شونډو ذکر چرته دی تورې شپې را درومي ستا یادونه دم ختلی دي او مخ دې را څرګند کړه پلو لرې کړه نور مخیا دا د ژوند وګړي لار کې تا ته خپنیولې دي او داسې نوې نه ده د زړه د مینتوب کیسه تل چې د وړو د کوڅې ما پورې خاندلې دي او سرنګ به خاوند ته د خپل کور کټوې برغولی شي تا چې ارمانونه د افکار په اور سېزلي دي ډېره